نن دې زموږ او استادو پر حالاتو باندې افسوسي. نن دا خبرې ټولې موږ د دینه سیستلې بللې دي. ما مخکې درته وویل دین مې صرف د عقیدې نوم بللی دی چې بس الله په خدایي منم، پیغمبر پر رسالت منم، او دین مې صرف د عبادت نوم بللی دی چې بس لمانځه له راځم او په مسجد کې لمونځ کوم او روژه نسم او زکات ورکوم او د دین نورې تقاضاوې نه منم. ډېر خوانده خلک او ځان په دین باندې پوم بولي او ژوند په ډېرو عابدانو په عبادت کې تیروي، لیکن د هغې غریبانو کې دا مرض په دې نه پوهېږي او نه د دې فکر ورسره یي، نه د دې څه اهتمام کوي چې زما د خبرو څه خو به چاته تکلیف نه وي، زما د دې تګ و راتګه څه خو به چاته تکلیف نه وي، زما د دې عمله څه خو به چاته تکلیف نه وي، او زما د دې ژوند څه په کور کې یا د کوره څه بهار خو انسانان په مشکل کې نه دي، د دې خبرو فکر نه وي ورسره. حالانکه دا زموږ د دین یو حصه ده او دا زموږ د دین یو بنیاد ده او دا زموږ د دین یو لوړ د ایمان یو شعبه ده. نن موږ عام طور کومه زندگی کوو، نن سبا زموږ زه یو مثال درته پیشوم، زموږ استادو د دې کال ابتدا ده، د مدرسو د کال ابتدا ده، د مکتبو د کال ابتدا ده، د اسکولو د کال ابتدا ده. بیا خو چې کم خلک د دې منتظمین دي د هغې په دماغ باندې د شهرت خناس ننوتلی دی چې زه ځان څنګه مشوره کم، زما مدرسه څنګه مشوره کم، زما مکتب و اسکول و اداره څنګه مشوره کم. بیا د خلکو پر دیوالو باندې خطونه لیکل، د خلکو دیوالونه تورول او د خلکو دیوالونه خرابول. یو زموږ او ستاسو علاقه د دې چونکې اکثر کچه آبادی دي، دی تلا دا شی به ډېر نقصان نه وکړي، لیکن په ښارونو کې چې کوم چا په خپلو دیوالو باندې خرچه کړې ده، هغې ته رنګونه ورکړي دي، هغې د خپل عشق و د خپل شوق مطابق جوړ کړی دی، نو ته په تورو رنګو په تورو نمو باندې هغه ورلړې، یا پر هغې باندې پوسټران لګول، یا پر هغې کاغذان لګول، یا هغې بدنما کول، یا هغې بد شکل کول. که څه هم دغه خط د دین خطي، د مسجد خطي، د مدرسې خطي، دا دینی جلسې پوسټرې که هر شی، دا د دې سړي پر دیوال باندې تجاوز کول د داسې دی لکه سړی چې د هغې پر دیوالو پر کور ډاکه اچوي، یا غلا کوي، یا هغې ته یو قسم تکلیف اچوي او د هغې سره دوکه و خیانت کوي، ځکه د هغې د مرضۍ بغیر، د هغې د رضا بغیر. بیا د هغې پر کور باندې خطونه لیکل، د هغې پر کور باندې پوسټران او کاغذان لګول، ما داسې دی چې د هغې پر کور باندې لکه سړی چې ډاکه و غلا اچوي. بیا لکه ډاکه چې ګناه ده، غلا ګناه ده، او د هغې سره دوکه ګناه ده، او د هغې سره خیانت کول دا ګناه کبیری دي. بیا ستا خط که د مدرسې خط دی، ستا هغې که د مسجدو د جلسې خط دی، ستا هغې که د اسکولو د مکتبو د ادارې خط دی، دا ټول ستا غلا ده، او دا ټول ستا ګناه ده، او دا مسلمان ته تکلیف رسول، او دا د مسلمان پر دیوال باندې ډاکه او غلا اچول، چې هغې څومره ګناه کبیری دي، دا ستا اعمال هم ګناه کبیری دي. یا لارې خرابول، نن د پښتنو سیمه ده او د مسلمانانو مزاج دا دی، د کوشش دا کوي چې زما د کوره څه د چپوي چې پر هر چا باندې برابر، نو د کوره څه ګندګي رایستل او د کوره څه انبار رایستل او د کور چې کوم خس و خاشاک دي هغه رایستل او په لاره کې اچول. بیا چې کوم خلک پر دې لاره باندې تیریږي، هغې ته دا لار ګنده کول، دا لار بدبویه کول، او دا لار د تکلیف ورته ډکول. نن زموږ په عقیده کې خدا ده چې لار خرابول او لار ګنده کول دا صرف یو د بلدیې او د ښاروالۍ د قوانینو مخالفت دی، لیکن د بلدیې او د ښاروالۍ د قوانینو نه په خدای قسم دا د رسول الله د هدایاتو مخالفت دی، د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دین مخالفت دی، د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د تعلیماتو مخالفت دی، او زموږ د دین د شعبو خلاف مخالفت کول دي چې د دین کومې شعبې دي هغې په خپله زندګۍ کې ختمول. ځکه تاسو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث وګورئ، د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیثو کې دا راغلی دي چې تاسو به لارې نه ګنده کوئ، و ادناها اماتۃ الاذی عن الطریق، د ایمان کمه شعبه دا ده چې د لارې څخه به ګندګي لرې کوئ او د لارې څخه به انبار لرې کوئ او لاره به دغسې صفا ساتي. لکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي نظفوا ابنیتکم، تاسو به د خپل کور مخ صفا ساتئ، تاسو به د خپل کور د مخ د صفایي غم کوئ. ماد مخ کې درته ول چې دا څه د ښاروالۍ قانون نه دی، دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وینا ده. که چیرې ته را ولاړ سې، د خپل کور نجاست، د خپل کور ګندګي، د خپل کور خس و خاشاک او انبار دا په دې لار کې غورځئ،
بیا چې کله په دې لاره کې خلک تیریږي نو هغې ته ستا د دې عمله څه تکلیف دی، او چې کله زما د عمله څه مسلمان ته تکلیف رسیږي بیا خو زه کامل مؤمن نه یم، په ما کې د ایمان شعبه کمه ده، او چې کوم چا کې د ایمان شعبه کمه وي هغې د کامل ایمان مالک نه وي، او چې کوم څوک د کامل ایمان مالک نه دی هغه په دې ایمان باندې په قیامت کې نجات نشي پیدا کولی.